اوچی بدی زلفی دخندانو خلاصو می او خلی دوینو ڈکارا اوڑا اوچی نی جانان پس بنگڑی خوڑی دینا حجی لازی کار دی I just need a pint of silence پدرون استقبال کرا غواړم د نن محفل کوم مشر مېلمه دی افسر افغان صاحب چې له تاسو ډېر I just need a pint of silence zatasula khususi ra gale mohammad television program pre khade tape sandre charbe te badare damangar social media da lare veo o millions viewership paage raz po tarikh pa makhulu zamanga da media department ra gale da pa record bande razi lihaza kata su daga se se walai o decent kenai duniya ta bar pukhtano yo khush kal mung ho khao دا خبر ډیر مهمه دی صاد حیدر اینڈ دی ون اینڈ اونلی ڈاکٹر جے کے کے صاحب ڈاکٹر جہانگیر خلیل صاحب طالب صاحب صاد حیدر او سمرچ زمنگا دا ارگنائزنگ کمیٹی غړي دی سوار لس کالا پس په اقرا نیشنل یونیورسيټي کې داسې بندر را جوړول تاسو یقین کوئ چې دا ډیره لویا مبارزه ده دې لپاره د لاسو ډیر په تاسو باندې ځي زده دی دریزنا زمنگر دی یونیورسٹی بنسٹگر عبید صاحب کا دا پیغام لیگل غواړم د دنیا دانشوران پوهان او انټلیکچوال په دی باندې متفق دی ک تاسو د ټولنو یا د سوسایټی ژوند کولای کول غواړي هغه د خپل انډیجنس کلچر سره تړي کلچر سره زمنگ ځای خورا ګنا علاقې لوبې تپاس اندرا چاربېتا زمنگ ژوند په مجموعي توګه باندې کولی شي دنیا سره وای چې څوک دې چاته نه وای ما ټول دنیا پیژنې زه خپل عنوان خپل مضمون یم پښتون یم زمونږ دغه پیژنګلو په دغه سي د یونیورسيټي ځوانان او پیغلې مخ په وړاندې وړي زه د دې هم ډېر زیاته ستاینه کوم چې ما عموماً په مشاعرو کې لیدل دي الکان ولاړې خو نن دلته چې نکې او پیغلې هم ولاړې دي دوی د پاره د لاسونو ډېر په کار دي دا ستاسو د شعر او د ادب سره مینه ده زبر دا خپل خبره په دې خبره باندې را وندوما چې ملګرو دا خبره یاد وساتئ غره د خدای لپاره پښتنو ځانو نه پیژنې ستاسو لپاره خو ځان له پیغمبر نه راځي دنیا ته زمونږ یو ډېر عجیب شکل خو دې شوی دی تاسو یقین کوئ ځکه اکثر بار دنیا کې ګرځوما چې تر دې لري جن خبره وکي چې در په خبره ما یا زمونږ ټرایبل بیلټ یا موږ تر خم سره نږدې تاسو یقین کوئ د خلکو هغه سوچ فکر بدل شي زما دا التجا دا مې عرض دې چې داسې غوندو ته زما زما احساس رو پاريږي تاسو امبیسډر دې دې خاورې دا خاورې زمونږه مور ده او وای چې زه ساده پښتون پیغام د امن او د مینې يم تا ته مې چې هڅه چتروان تصویر خو درې زبا په خیر کې مننه کوم د ډاکټر احمد الیا جس صاحب زمونږه صدر صاحب دې ډاکټر قدیر صاحب راغلي دې زمونږ ډېر تکړه مشر دې خورم زمون ملګری دې تاسو نور وخت نه اخلمه او دا یو خبره کومه چې د منګل ډپارټمنټ کوم ملګری د میډیا یا نور دلته مختلف ډپارټمنټس دي هر ممکن کوشش کوي چې منګه هر کال داسې یو غونډه را جوړو ځکه چې دا پښتو به منګه تاسو سره ترسو پښتو یوازې جبه نه ده بلکې دا د ژوند ته رولو یو تحریک دی تاسو به یو انګریز نه لیدل چې بل انګریز ته وایي چې زبر سر انګریزي وکما خو منګه چې پښتو به در سره وکما پښتو پښتو نه ده او اندیش بابا وای په سره مرور چرته تلې د پښتو دا ولي په دې خار کې لاس کړې د پښتو او د بل سره خډېره بهانې ډېر جوازونه
दमाव तापस बांधे कगरे द पुख्तो अव ना नवरम जनावरम ना नवरम जनावरम आवाजे द आजादे समाज पुके बन पबन थड़ले द पुख्तो दग पुख्तो बंदा दग कैद नरोबासु बहरा यो जल्बिया द एकरा नेशनल यूनिवर्सिटी द मलगरो द तालेस साद हेदर डॉक्टर जे के कैसे सुमरच मलगरी दी दग भंडार बदा दीवालुना द खावरा द चापेरचल او د هوا د نفونه یاد ساتي چې مونږ په دې نړۍ کې د پښتون د امن او د مینې پیغام دنیا ته رسولې او راځم شعرونو ته چې مونږ په جنگ کې هم د مینې په دویان پاتې یو مونږ په هر وخت کې پاخه باچا خانیان پاتې یو مونږ په جنگ کې هم د مینې په دویان پاتې یو مونږ په هر وخت کې پاخه باچا خانیان پاتې یو او زه ستاد زلف پیچو خم بخا مخا پی جنم मेरा तपा देश नमों को गावंडियान पाते हो और तो शेरों ने नोर दे वैम चियो खुली जिनाए खपला कमा वैम चियो खुली जिनाए खपला कमा खो या वखली जिनाए खपला कमा और समा द काम पर दर्द चिन्ह दर्द दीगी न बेज उली जिनाए खपला कमा समा द काम पर दर्द चिन्ह दर्द दीगी न बेज उली जिनाए खपला कमा دا ادب زوخ ادب پال نظر چې دا اغلی جنیک پله کما او هغه خلا اړه وس د بل نصیب شو څنګه زه هغه خو ورا د بل نصیب ته خو پرې کې نه نصیب نه مخ کې هغه بل اسو نه ګورم او تاسو مدري چې نه کو خبر ته ډېر خوشاله کېږي هغه ادب زوخ ادب پال نظر چې دا اغلی جنیک پله کما هغه خلا اړه وس د بل نصیب شو څنګه زه تلې جنیک پله کما او یار تالیس سے نوے غزل لے دا غزل محسوس کرے خواہ چی پتوا پیسو راوان بھی پردی شر لا پختانے دی بس پیدا دا بل اشر لا او زما قام کا غاڑا ورک لے ہنر لا بیا بنورس بگمائی تزی ہر مازی گر لا او چی سبال بیا پزان پسی خفائی نو دا زلف و بند تا ولی زی چکر لا چی سبال بیا پزان پسی خفائی نو دا زلف و بند تا ولی زی چکر لا او دا علم پا جنازہ کے ہیت سوک نو خدایا کم نصیب دیوار کو زما کرلا تو د علم په جنازه کې هیڅ څوک نه خدایا کم نصیب دیوار کو زما کرلا او ته زما په خفګان هیڅ کم جن نه خلک ټینګه غاړه ورکی مر ورلا تو بلا بچی شیر پویګ जोड़े او دلتا چې مکتب ته زی پیغله سمره نره ده دلتا چې مکتب ته زی پیغله سمره نره ده مکه مکه مولا امن خو کون تره ده دی مور نه بچه رک ده دا مور چې او تره ده دا چې نه ټپه وای مان مو ته بره ده او زه په نوم افسر ما دا پورا افسر ده او په دې کلام به دا خبره را غونډه کو لکه یک ورګزړ گیا چې janana ta cheda se ta inkar lamni wa ma khud ba da waqtuno da khamar lamni wa zama da kur kandar kho bano kham kha ke da zama पति शकियों चे दबल गई गीता द्रुमी शेर वाव रही शकियों चे दबल गई
تدرمي ما بياهم تيقنوا ديت بار لمني وا حد بار دوختونو دخامار لمني وا افغانا ستا وطني پا باردو لواها افغانا ستا وطني پا باردو لواها تابعهم تا قدرو تا چنار لمنی وا ما خود با دا وقتونو دا خامار لمنی وا جانانا تا چراسی تا انکار لمنی وا ما خود با دا وقتونو دا خامار لمنی وا بیرا جاتا ہمیں بشار آگا تو تاسو دې داد نه دا پته لګي تاسو خپ شیر پوه شوي او دا تاسو به سوچ کړی یا به مونی کړی.